دلو یو سپیشلی خدای پستر نامدرانو لیدونکو د یو لسو بجو خبرونو ته مو پام را ګرځوم. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو بشري مرستو همغږي کوونکي دفتر ویلي دي چې د روان کال په لومړیو شپږو میاشتو کې د ناچاو د توکو د چاودنې له امله تر 292 ملکي کسانو ژوند له لاسه ورکړی دی. د دې راپور له مخې په تېر زیږدیز کال کې په افغانستان کې د ماین قربانیان 90% ماشومان وو. په دې راپور کې همداشان ویل شوي چې له افغانستان څخه د شوروي سرتیرو د وتلو وروسته 45,000 کسانو د جګړې څخه د پاتې شویو توکو او ناچاو د ماینونو له امله ژوند له لاسه ورکړی دی. بهرنیو چارو وزارت د یمن په حدیده بندر د اسرائیلي رژیم هوایی برید سخت غندلی دی. د یاد وزارت مرستیال وین عبدالقهار بلخی د وینا پاڼې په خپرولو سره ویلي دي چې یاد برید کې قربانیان ملکی وګړي دي. بهرنیو چارو وزارت له نړیوالو سازمانونو او اغیزمنو هیوادونو غوښتي چې په غزه کې د اسرائیلي رژیم د جنایتونو مخنیوی وکړي. د ایران د لارو او ترانزیت دفتر لوی مدیر ویلی دی چې د 15 ورځو په تیریدو سره 400 ایرانی ټانکر د بیلګې اخیستلو له امله لا هم د افغانستان په ګمرک کې ولاړ دي. د ایرانی چارواکي ویلي چې د افغانستان له لوري د بیلګې اخیستلو لړۍ په تیرو کلونو کې هم شتون درلود، خو اوس مهال په دې برخه کې کنټرول جدي شوی دی. له دې وړاندې د ایران او افغانستان پانګونې خونو چارواکو ویلي وو چې افغانستان خصوصي برخې یاد 400 سوان توکي د عراق هیواد څخه پیرلی دي، خو کابل د یادو سوان توکو کیفیت نه دی منلی. د استرالیا دولت د هغو قربانیانو کورنیو ته د غرامت ورکولو څرنګوالی په ډاګه کړی دی چې په افغانستان کې د دوی د سرتیرو له لورې وژل شوي دي. دا غرامت به د هغو کسانو کورنیو ته ورکول کیږي چې په غیر قانوني او بېګناه توګه وژل شوي او یا هم زیانمن شوي وي. له دې سره د حکومت مرستیال ویاند ویلي دي ټولو بهرنیو ځواکونو په تیرو دوه لسیزو کې په افغانستان کې جنایتونه ترسره کړي دي او باید تورن کسان د قانون منګولو ته وسپارل شي. په کابل کې لسګونه ټنه نیټه تېره درمل او خوراکي توکي وسوځول شول. په عامې روغتیا وزارت کې چارواکو ویلي چې د روان کال له پیله تر دې دمه په ټول هیواد کې 1500 ټنه نیټه تېره درمل او خوراکي توکي راټول شوي او سوځول شوي دي. په همدې حال کې په پلازمینه کې د خوراکي توکو پلورونکو په پلو کې د جدي کنټرول غوښتنه کړې. ویلي دي چې د ډېری خوراکي توکو ډېره نیټه او کیفیت د ګمرکونو او مارکیټونو له منځه ورکول کیږي. او وروستی خبر هم دا چې د امریکا ولسمشر د دې هیواد په ولسمشریزو ټاکنو کې له ډونالډ ټرمپ سره له سیالۍ شاتګ وکړ. ښاغلي بایډن ویلي په داسې حال کې چې غوښتل یې د امریکا ولسمشر په توګه نوی ځان وټاکي، اوس په دې باور دی چې ډیموکراټانو ګوند او د دې هیواد د ګټو په خاطر له سیالیو شاتګ وکړي. رویټرز ویلي دي چې بایډن ناڅاپه یاده پرېکړه کړې ده. د راپورونو له مخې نوموړي او د ډیموکراټانو ګوند یو شمېر مشران په غوسه دي چې د نوموړي د شاتګ لپاره د فشار کمپاین په لاره چول شوی و. له دې سره د ټاکنو سیالۍ د نوموړي شاتګ له پراخه کورنیو او بهرنیو غبرګونونو سره مخ شوی دی. درنو او قدرمنو لیدونکو په همدې سره مو د یولسو بجو خبرونه پای ته ورسېدل. تر بیا مو په لوی مهربان عرب سپارم. هر چیرې چې یاست بریالي اوسئ. بخیر.